بسم اللہ الرحمن الرحیم. خلاصہ پختو ول سبق نن دویم دا مودغه ول خبره کړي وسیری مقدمه کې الله پاک بنده مکلف کړه د زنه مشروع شین دی کوي به زنه غیر مشروع دی بنه کوي اوس کوم شین مشروع دی دی غول د خبره خایس سودی. المشروع انواع اربعه مشروع شین سالور دی فرض وواجب وسنة ومستحب سلور شندی تا فرض بلتا واجب بلتا سنت بلتا مستحب یلش ویلیها المباح او دیتا بل مباح نجدید مستحب تا وغیر المشروع بیاکم چی غیر مشروع شندی نوعان دوشندی محرم ومکروه یتا حرام یلش بلتا مکروه یلش ویتلوهما المفسد للعمل المشروع فیه او دغه ته چې نږدې شایده کنه محرم تی مکر ته هغه څه ده مفسد شایده مفسد چې شتل شیخ شتل شي چې کوم کار ته مشروع جری کړه دو شروع کړه د ته خراب کی ګډوډی کی ماته کو کنه مفسد ته ځکل شي فل کل نو ټوټل سو اگر جدو سالور خواغه وکنه دوه دا ور وسو چې شو شپیک شو کنه ور کی یو مباح ټچ کا بل ور کی مفسد ټچ کنه څه شو اته شو پل کل سمانیه انواع ټول د څه شو لا اته شو اوس فرض چې شتل شي اما الفرض پما ثبت بدلیل قطعی لا شبهه فيه فرض اخ شتل شي څه په دې دلیل سره راغلی ثابت شي څه شک شو باور کی نوی د دلیل قطعی بیا ډیر رواج لري کنه څنګه دلیل قطعی جوړیږي کټ کوون کوي کنه قرض قطعن بند ہے خالقی کنه ونه سنه چلیږي نور کی بانی چلیږي نو مجبورای چلیږي دلیل قطعی دی تل شي څور کی نه چلیږي بس معنی به بیا و حکمه الثواب بالفعل فرس حکم لري چې کوي ثواب د پکول کی بالفعل من کول والعقاب بالترك بلا عذر خو بلا وجه کدی پری دول بیا پکې سزا د عذاب د عقاب دا بلا عذر زک ویلو کنه ک عذر سره پری دی پروانه لري لمز د عذر د نشي کول بل د سی واجه د بل د سی دیني شایده عذر وکنه خدای پکې سزا نه درکې. والکفر بالانکار فی المتفق علیه کبه د سی فرض وی سب نه دی ټولی اتفاق راغلی غنه د انکار او کبه سړی ک پیری کی قرآن آیتونه دا په ثبوت سره رغلی اتفاق سره هر زمانه کې دومره کاریون استادونو پړاو کړ د سی شک نه لري اندس لمونز د دې رکتونو ډېر په اتفاق سره رغلی دي امی سړاونه خبر ده کنه د متفق علی فرض یل شي. والواجب واجب چې شتل شي ما ثبت بدلیل فيه شبهه په داسې دلیل سره رغلی وي ساکي شوبه ورکی وي شوبه څنګه ورکی دلیل مخ کې یو کتاب وکنه مور کی خبره کړی و انتباهات مفیده کې څه کله کله یو خبر ثابت وي خلک شو بایروش یزونی ثبوت وي یزونی دلاله وي څنګه شیخ قطعی د خزونی دلاله د منه د کوم معنی باندې دلالت کوي دی کی قطع نشته خو نور صحیح ده شای کله کله شی زونی ثبوت وي ثبت دله کی شی شاکونی. و حکمه کا حکم الفرض ایدی ولا حکم فرض په شون دی خو عملا عمل په تی بور سره څنګه فرض بنی عمل بکې د سی واجب بندې په عمل کې خو لا اعتقاد نه کې دی کې د سینه ده حتا لا یکفر جاحده کایو سړی دی دین انکورو کې واجب شینه کپیر کې گینه فاسق گمراه ګرځي فاسق گمراه بس